بسم الله الرحمن الرحیم زم کفایت الله سبزه او دا خبرداري پیج نه او ما سره د دې علاقې یو کیمرامن دا لګه غونډې کې ویډیو جوړي دل تکو ګورې نمون سره واجد افریدی صاحب راغلی دی دا علاقه د دیر دا اشیری دره دی ته وی او د دې علاقې دا خاصیت چې دا ډېره زیاته یخه ده دلته په جون جولای اګست کې هم د پکې ضرورت نه راځي دا دونه یخه علاقه ده دلته کې کومونږ ګورو نو دا یو ماشوم دوه ده دا ماشوم د دې په شان ډېرې ماشومانې مونږ په الار باندې ولې دي سکول ته روانې تاسو نوم څه سلمه او ته په سلم کې سلورم کې دا ماشوم په سلورم کې دا سلمه یې نوم دی او دا چې ده نو سکول ته روانه ده دوی روزانه معمول سره دغه کوي په دې لارو باندې خوځېږي او بیا چې دی نو د چوټۍ نه پس واپس راخېږي ځکه تاسو ته وښیم نو دلته کې د دې نه به زه یو بوټي را خپله کیمره واخلم دلته کې دا چې کوم سین راکېږي بیږي په دې باندې عام خلکو ټرباین لګولې دي او په ټرباین داسې دي چې صرف 200 روپۍ اخلي تقریبا یو ټرباین تقریبا 300-400 کورونو ته دغه ورکړې دي بجلی ورکړې ده او هغه چې دی نو 200 روپۍ غونډۍ په 200 روپۍ کې دا خلک ځان ته استریم لګوي ایټر هم د شپې لګوي بلکونه هم پرې لګیاي اوبه هم پرې ځان ته ګرموي چې کوم راډونه په اوبو کې ګرمو د لپاره نو دا ټول هر څه صرف په 200 روپۍ میاشت کې دوی ته چې دی نو اویلیبل وي ځای په ځای دا ټرباین عامو خلکو لګولې دي دا کوم ګاډي چې دی نو په دې کې دغه دي خلق راضی او دا افریدی صاحب دی افریدی صاحب چونکه یو بوټی چړی دا نو دا دوه مرګرو په مدد سره هم دا کوي افریدی صاحب تاسو سخپل کار پس راغلی یا کنه چکر لراغلی یا بس ته چکر لراغلی او ډېر ښکلې دی ها دا اوسهره دره دا جی دا دینه بیا مخ ته جوړ کړی دی ها او دا دې علاقه دا دینه بهترین دی او دا غټ خبره ده دا چې دلته کې اسام کړه وړه خبره کړه ډېر کایټ نه راځو نو دوی خبره کټ کو ما دوی چې وي سام کړه وړه چون دی ابریدی صاحب د دې غر په سر باندې چې کوم کورو نو ما ابریدی صاحب ال تک دی گاش پکړو دې مرګرو سره دا چې کوم ولاړ دی دوی سره موږ به گاش پکړو دا زموږ سمرګری دی دوی له چکر لم غراګړو خجی تاسو ته نه کولې چې په جون جولای او په اگست کې بیا دوی پکې نه استعمالي او اوس موږ چې کوم سبق کې نه ستکولو تاسو ولیدل بالکل دا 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 ویلو خبره دا ویلو وړ خبره افریدی صاحب وکړه چې ما ورته وی چې یارا زه چې مخامخ دې غر ته ګورم چې کوم باندې وره او ناشته ورته کوم نو ډېر زیاته مزه راکړي تاسو کو ګورئ نو هغه مخامخ چې کوم یو غر ښکاري چونکه دغه طرف نه نور دی نو ځکه به صفا نه ښکاري نو په هغې باندې ډېره زیاته وره په دې موسم کې شوې ده نو موږ چې په کومه کمره کې ناستو ناسته هم کوله نو هغې ور چې کوله نو دغه غر ډېر صفا ښکارېده او هغه ناستې ډېر زیاته مزه په هغې باندې کوله دا چې کوم ګاډي ښکاري او کوم ملګري ورسره ولاړ دي دا ملګري د دې ځای دي او دا ګاډي والا چې دی نو دا زموږ ملګري دي دوی سره یو ځای راغلي یو دلته کې دا دوه درې پوینټونه صرف تاسو ته او ټولو چې یاره دلته کې ماشومانو د تعلیم د حصول مسله لږه زیاته ده هغوی ډېر د لرې نه کورون نه راځي او مدرسو ته سکولونو ته تعلیم حاصلوي او بیا چې دی نو واپس په دې غرونو باندې دا ماشومان خیزي دا یو ماشوم چې دی نو دا نن چوټي کړې ده ګنی نو دی ته په سویم کې سبق وایې دی په دویم کې سبق وایي نو دا یو ډېر ښه علاقه ده هغه کور دی که تاسو ته اوس کاریږي چې زه دا لږ کوم ته کې داسې راځوم کومه تقریبا دغه کور دی کوم کې چې ما افریدی صاحب دې ملګرو سره شپه وکړه دا د دې ځای نه افریدی صاحب راکوچو نو نور خو ماشاءالله تاسو ته افریدی صاحب صحت معلوم دی خامخا سراسر پہ وغورځېده زه خو ډېر خوم خو په افریدی صاحب باندې سر وغورځېده دا کیمره دې مرګي له واپس ورکوم چې مونږه دا وایند اپ کو زه تاسو ته کوم د دې علاقو د سیل صفا هر کلی مې مچ تاسو هم د دې دورو کې دل تکي رغو کې شکرې وخه دا ډېر خسته د سیاحت زم دي زو کې فایف لای سبزه او واجد افندي سره د دې مرګري تاسو نه جذب وړو الله پاک.